داغینه بعد یو ورو سوال کړی دی چې ولی د ابراهیم علیه السلام د پلار نوم په قرآن کې یاد شوی دی او د موسی علیه السلام د مور نه دی راغلی او د نورو پیغمبرانو د پلارانو د میاندو نومونه نه یې راغلي. او څه فایده ده چې الله سبحانه وتعالی د ابراهیم علیه السلام د پلار نوم ذکر کړي؟ الجواب اولنی خبره دا ده چې قرآن اکثر زینو کې نومونو له ترجیح نه ورکوي د انسانانو، واقعه ذکر کوي ځکه چې په هغې کې هدف او مقصد وي. او قرآن کې داسې ډېر زینو کې واقعات راغلي چې هلته الله سبحانه وتعالی نوم نه دی ذکر کړی، مقصد هغه تدبوري په دې قصه کې سوچ او فکر کول او د هغې نه حکم پیژندی او فایده راویستتي. و نوم ته څه ضرورت نشته، نوم څه غالبا د نوم دومره غټه فایده هم نه. دویمه مسله د ابراهیم علیه السلام د پلار نوم دا په قرآن کې راغلی، لکه څنګه چې الله سبحانه وتعالی په سورة الانعام کې ویلي: واذ قال ابراهیم لابیه آزر، کله چې خپل پلار ته وایي آزر ته. په دې کې دوه حکمتونه دي والعلم عند الله. اولنی حکمت د مکې مشرکینو به دا دعوه کوله چې موږ د چا پلار یو؟ ابراهیم علیه السلام. نو هغوی د ابراهیم علیه السلام د پلار پیژندو. آزر د معروفو ټولو عربو کې چې د ابراهیم علیه السلام د پلار نوم څه و؟ آزر و. نو ځکه قرآن هغه ذکر کو ځکه چې مشهور دی په عربو کې. وی ده داغی ابراهیم علیه السلام تذکیره زه کوما چی سو زوی ده چا ده؟ زوی ده آزر ده جتا سوی پی جنه. دویم حکمت د ابراهیم علیه السلام ده خپل پلار سره دیر بحثون را گری. پلار تی وی قال لی ابیه و قومه قوم تی وی یا ابتی ای پلار، پا دیر زینو که ده واقع را گری. اللہ رخ کارکو چی د ده پا دی دعوت کی غٹ رو کاوٹ و غٹ دشمن اغا سوک دی اغیر ده پلار دی، نو زرک کیگی چی ده ده پلار بسنو مو گوره. لیکن چی هر زی که اللہ ده ابراهیم علیہ السلام واقع ذکر کئی نو ده پکی ذکر کئی چی غٹ دشمن سوکو اغیر پلارو، نو زرک کیگی چی وس زروی چی ده پلار ده نوم معلوم شوی. نو ذکر اللہ سبحانه وتعالی اغیر ده پلار اغیر نوم ذکر کو والعلم عند الله. او یو نصیحت دی رور تا او طول مسلمانان دا غدا چی دا اللہ سبحانه وتعالی سر معامله دا ادب معامله پا کارت. او دیسی سوال کون چی ولی اللہ دیسی کری دا غلط سوال دی، بلکه سوال دیسی پا کار دی چی سا حکمت تی پا دیکی اللہ سبحانه وتعالی چی سا کار کئی. لیکن اللہ دا ابراهیم علیہ السلام دا پلار نوم ذکر کرد، نور پیغمبرانو غنی را ذکر کرد. و بدی که حکمتون دی اللہ بغیر دا حکمت و دا فائدین او کار نک. او دوی مده دا چی لا یسألو عما یفعل و هم یسألون، اللہ نسوک تپوس نیشی کولا چی ولی دا کار کرد. نو عدب دا اللہ سر اگا عدب دا دی که تسوال کین او که خودی سی چی دا ابراهیم علیہ السلام دا پلار نوم ذکر شوی دی، دا نور و پیغمبران دا پلاران نوم نده ذکر شوی دا دی سوجه دا اسا حکمت دی. حدیثی ویل چی اللہ ولی دری نور دانی ری ذکر کرے، ولی اللہ سب دری ذکر کرے، نو دا ادب خبری نری، دا اللہ سر ادب پکارت اللہ دی بمکی پیدا کی. واللہ اعلم.